chemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम د سیکنډ ایئر د کیمستري سیکنډ نمبر چپټر هم سٹارټ کړو په دې سیکنډ نمبر چپټر کې موږ زیات د ډي اف بلاک الیمنټ ذکر کوو خو زیات پکې د اف بلاک الیمنټس نه د ډي بلاک الیمنټس د دې ډیر زیات ذکر کوو لکه زیات ذکر به د ډي بلاک وي د اف پکې دومره نشته نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی دا د سیکنډ نمبر چپټر نه یو ټاپک دی کیټالیټیک اکټیویټي په دې به بحث کوم او د دې نه بعد به په الای فارمیشن باندې بحث کوم کیټالیټیک اکټیویټي څه ته ویل کی کیټالیټیک اکټیویټي مقصد دا دی چې آیا ډي بلاک چې کوم الیمنټس دي هغه به موږ په پیور فارم کې په یوازې فارم کې یا په کمباین فارم کې په کمپاوند فارم کې موږ یوز کوو از ا کیټالیست دې ته کیټالیټیک اکټیویټي ویل کی کیټالیټیک ورکینګ د لپاره کیټالیست چې کار کوي د هغې د لپاره به موږ دا څه کوو یوز کوو کیټالیست څه ته ویل کېږي کیټالیست هغه سپیشي ته هغه اټم ته ویل کېږي هغه کمپاوند ته ویل کېږي هغه کیمیکل سبسټانس ته ویل کېږي چې دا زموږ سره یو ریاکشن الټر کوي په یو ریاکشن کې چینج راولي عموما دا موږ استعمالو د سپیډ اف د کیمیکل ریاکشن دپاره چې یو ریاکشن سلو کېږي آیا موږ ورته کیټالیست راوړو او دغه کیټالیست چې کوم نه دا موږ یوز کو استعمال کو او موږ لا د ریاکشن څخه سپیډ اف کی موږ مینلی دا کیټالیست د دې لپاره یوز کو نور دا کیټالیست چې کوم نه دا ریاکشن سلو کول هم شي چې کوم یو کیټالیست ریاکشن سپیډ اف کوي نو فرست ایئر چپټر کې په فرست ایئر کیمستري کې موږ دا ویډیو چې هغه ته موږ پازیټیو کیټالیست وایو چې کوم کیټالیست ریاکشن سلو کوي هغه ته موږ نیگیټیو کیټالیست وایو ټایپ سی دی شته زمونږ سره کیټالیټیک اکټیویټي وردا خبره یا ساتي چې کله موږ کیټالیست یوز کوو دا به یا په پیور فارم کې یوز کوو او یا په کمپاوند فارم کې یوز کوو ټیک شو آیا څوک د باندې کوېسچن وکړي چې آیا ډي بلاک چې کوم الیمنټس دي په کمپاوند شکل کې یا په پیور شکل کې موږ د کیټالیست ولې یوز کوو نو تاسو ورته وایي چې د دې چې کوم ډي سب شیل دی ډي چې کوم اربیټل دی ډي سب شیل دی یا هغه امټي دی یا هغه پارشلی فیل دی د دې د وجې نه چې کله دا موږ ورواچو نو دا د ریاکټنګ نه الکترون اخلي ریاکټنګ اکټیو کوي د ریاکټنګ لا اکټیویشن انرژي کموي ریاکشن ډېر په اسانه باندې پروډکټ طرف ته بوتللی شي نو ځکه دا ډي بلاک چې کوم الیمنټس دي یا د ډي بلاک چې کوم کمپاوند دي زیادې اکساید کمپاوند دي ها کم کمپاوند اکساید کمپاوند دا موږ مینلی یوز کوو په څه کې مینلی یوز کوو د کیټالیست په تور باندې ها په دې کې یو څو اگزامپل ما تاسو ته لیکلي دي چې په کم دغه کې موږ یوز کولی شو ټیک شو هابر یا هیبر یو پروسس دی چې د دې پروسس په ذریعه باندې موږ د هایدروجن او د نایتروجن د کمبینیشن نه موږ د امونیا فارمیشن کوو د چا فارمیشن کوو د امونیا فارمیشن کوو په دې کې موږ کیټالیست یوز کوو څوک کیټالیست یوز کوو آیرن دا د ډي بلاک یو الیمنټس دی دا موږ په دې کې یوز کوو از ا کیټالیست په دې هابر پروسس کې ټیک شو دویم نمبر ته موږ وایو یو بل پروسس دی چې هغې ته کنټیک پروسس ویل کېږي په دې کنټیک پروسس کې موږ څه چل کوو فارمیشن آف H2SO4 یعنی د سلفیوریک ایسډ د دې موږ فارمیشن کوو دا فارمیشن څنګه کېږي دا فارمیشن داسې کېږي چې کله SO2 راولګي او موږ یې د اکسیجن سره کمباین کو او په دې ځای کې یو کیټالیست دی چې هغې ته ویل کېږي وینیډیم پینټا اکساید د وینیډیم سره به پینټا اکسیجن 5 اکسیجن ملاو شي دې ته وینیډیم پینټا اکساید ویل کېږي دا موږ یوز کوو از ا کیټالیست او ما تاسو ته دا خبره وکړه چې د ډي بلاک چې کوم الیمنټس دي یا کمپاوند شکل یا پیور شکل دا موږ یوز کوو از ا کیټالیست خو دلته اکساید دی ور اکساید مې درته لیکلی دی نو پینټا اکساید دا به یوز شي از ا کیټالیست او د SO2 به کنورټ شي SO3 ته او بیا دغه SO3 به فردر موږ د واټر سره ملاو کوو موږ به د H2SO4 فارمیشن وکړي H2SO4 به موږ له راکړي دې پروسس ته موږ کنټیک پروسس وایو ټیک شو ها بل زموږ سره دریم نمبر یو بل اگزامپل نه زموږ سره یو اگزامپل دا دی چې زموږ سره به ایتایلین وي ایتین وي چې په کوم کې ډبل بانډ وي د دې به موږ څه چل کوو یو کیټالیست ورواچو چې هغه کیټالیست زموږ سره سره TiCl4 ټایټینیم ټیټرا کلوراید ورته ویلی شي د ایک لایک کیټالیست دا د کیټالیست کار ورکوي او د دې ایتین نه به زموږ سره څه جوړوي یو پولیمر جوړوي چې هغې ته موږ پولی ایتایلین ویلی شو نو د پولیمر فارمیشن به کوي دا ریاکشن به داسې کوي دا ریاکشن به سپیډ اف کوي
ها د دې نه علاوه یو بل ریاکشن دی چې هغه ریاکشن کې زموږ سره الکین د الکین کې ډبل بانډ وي هغه هایدروکاربن چې کوم هایدروکاربن کې ډبل بانډ وي هغه ته الکین ویل کېږي د کاربن کاربن ترمنځ دا د ته چې کله موږ اډیشن اف هایدروجن کو دی ریاکشن ته هایدروجنیشن ریاکشن وای دغه هایدروجنیشن ریاکشن کې نیکل او زموږ سره پلیټینیم او پلیډیم دا موږ یوز کوو د څه د کیټالیست په تور باندې چې زموږ سره د الکین کنورټ شي چاته الکین تا د الکین نه الکین جوړ شي ټیک شو دا خبره یا ساتي 5 نمبر یو بل ریاکشن دی چې هغه زموږ سره دی د الکوهول نه جوړیږي څه ایتانول د الکوهول نه جوړیږي الډیهایډ جوړیږي څوک جوړیږي الډیهایډ جوړیږي په دې ځای کې یو کیټالیست یوز کیږي چې هغه کیټالیست زموږ سره څوک دی کاپر دی نو دا کاپر هم زموږ سره یو ترانزیشن ایلیمنټس دی نو دا خبره یا ساتي که څوک د مانیفیسټینو کې چې آیا ترانزیشن ایلیمنټس یا د دې کمپاوند من کیټالیست ولې یوز کوو نو تاسو به ورته وایي چې د دې پارشلی ډي اربیټل دا پارشلی فیلډ دی پارشلی فیلډ څه ته ویل کېږي په ډي کې 10 الکترون راځي 1 to 9 دی ته پارشلی فیلډ ویل کېږي او یا د امټي دی دا چې کله موږ یو ریاکشن ته ورواچو د ریاکټین نه الکترون ځان طرف ته راکوي ریاکټین اکټیو کوي د هغه اکټیویشن انرژي کموي د هغه کولیجن څه واګي نو د دې د وجې نه دا زموږ سره یوز کیږي از ا کیټالیست د دې څنګه سکرین شاټ واخلئ زه دا سایت ایکسپلین کوم ټیک شو دویم نمبر زموږ سره دی الای فارمیشن الای فارمیشن هم کولی شي الای څه ته ویل کېږي د هوموجینیس میکسچر دا زموږ سره یو هوموجینیس میکسچر دی د چا اف میټل او میټل او میټل پکې کمباین کېږي یا میټل او نان میټل ور سره هم کمباین کېږي د دې میکسچر ته به موږ څه وایو د دې د میټل یا میټل نان میټلز چې کوم میکسچر دی د دې میکسچر ته موږ الای وایو صبر ته موږ وایو الای د دې نه موږ د الای فارمیشن کو الای جوړو د چانه د ډي بلاک چې کوم ایلیمنټس په خپل منځ کې موږ هوموجینیسلی میکس کوو او څه جوړیږي الای جوړیږي دا الای به څنګه جوړیږي دا خبره یا ساتئ ها دا زموږ ما تاسو یو خبره ایکسپلین کوم دا خبره یا ساتئ چې دا څه چل وکي دا میټلز راوخلي لکه فار ایگزامپل زه یو میټل راوخلم کاپر ما سره راوغوستو کاپر راوغوستو دا زه میکس کوم له چا سره د زنک سره میکس کوم نو چې د زنک سره میکس کوم د دې نه به مخکې موږ دې له هیټ ورکو څه به وله ورکو هیټ به وله ورکو ځکه چې دا ته سالډ فارم کې راغلی او دا بل هم سالډ فارم کې راغلی دواړه په سالډ فارم کې دي زنک او کاپر نو دا خو داسې هوموجینیسلی میکس کېږي نه دله به موږ هیټ ورکو دومره هیټ به وله ورکو چې دا لیکویفای شي لیکوډ ته کنورټ شي مولټن سټیټ ته کنورټ شي د هغه نه بعد به بیا موږ هوموجینیسلی دا میکس کوم او د هغه نه بعد چې دا کم لیکوډ دی دا موږ کمپلیټلی میکس کو د چا نه جوړ شوی د دې کاپر او د زنک نه جوړ شوی د هغې نه بعد بیا به موږ دا څه کو سالیډیفاید کو سالډ ته به کنورټ کو نو د دې د میکسچر ته اوس موږ څه وایو الای وایو الای به موږ داسې د دې فارمیشن به داسې کو دا خبره یا ساتئ ټیک شو ها موږ د الای فارمیشن ولیکو ریزن څه دی ریزن دا دی چې کله پیور میټر وي صحیح پیور میټر وي او هغه موږ د بل یو چا سره میکس کو نو دا پیور میټر چې کوم دی په دې کې هارډوالی راځي سختوالی راځي ځکه پیور میټر دومره سخت نه وي خو چې کله د الای فارمیشن وشي نو په دې کې بیا سختوالی راځي پوینټ نمبر 1 دا دی پوینټ نمبر 2 زموږ سره دا دی چې آیا زموږ سره چې کله موږ میکسچر تیار کو الای فارمیشن وکړو نو دا الای فارمیشن د دې لپاره کوو چې آیا چې کله زموږ سره د میټل ته زنګ لګي نو چې کله موږ الای فارمیشن وکړو نو دا بیا ریزیسټنټ شو کوي چاته کروجن ته ریزیسټنټ شو کوي مین زنګ ورته په اسانه باندې نه لګي نو د دې د وجې نه موږ څه کوو د الای فارمیشن کوو یا د څه لپاره د ډیکوریشن لپاره موږ څه کوو د الای فارمیشن کوو یا د څه لپاره چې زموږ سره دا چیپر دی ډیر په ارزان باندې میلاویږي په اسانه باندې میلاویږي مقصد دا قیمت دومره نه دی قیمت راغورځي نو دې د وجې نه موږ څه وایو هارډ هم دی سخت هم دی ډیکوریشن هم دی ریزیسټنټ هم کوروجن هم ورته نقاس کېږي په اسانه باندې چیپر او آسان دی بل امپورټنټ خبره پکې دا هم ده چې لایټر کېږي هم سپکېږي هم وزن یې کمیږي هم بل امپورټنټ خبره زموږ سره سره ډیوریبیلیټي مقصد دا نه چې د دې ډیوریبیلیټي هم راځي ډیوریبیلیټي څه ته ویل کېږي لکه فار ایگزامپل یو میټل نه هغه یو کال کوي نو چې کله موږ الای فارمیشن وکړو دا بیا 15 کال اړي د ته ډیوریبیلیټي وای لایف ټایم انکریز کی په لایف ټایم کې انکریزمنت راځي نو د دې د وجې نه موږ څه کوو د الای فارمیشن کوو دا خبره یا سره زموږ سره یو مشهور د مرکری الای دا چې هغه ته ویل کېږي ایملګم څه ته ویل کېږي الای اف مرکری ته ویل کېږي د چا الای اف مرکری لکه فار ایگزامپل
زه راواخلم ای جی دا د سیلور سیمبل دی او دا زه ملاو هم د چا سره د ایچ جی دا د مرکري سیمبل دی نو دې ته سیلور الای ویل کی څه ورته ویل کی سیلور الای اصل کې مکسچر اف مرکري طرف ته اشاره دا خبره یاد ساته ایملګم ها سوکو ایملګم دا ایملګم الای نه ایملګم چا طرف ته اشاره نه مرکري ته اشاره ده ها وس یو چارت می ډرا کړی دی په دې چارت کې څه داسې مشهور څه داسې امپورټنس الای دی امپورټنت الای دی چې هغه کې اولنی نمبر زموږ سره دی براس داسې الای ده چې دا جوړه شوې د کاپر او د زنک د مکسچر نه په کومه طریقه په دې طریقه باندې ٹھیک شو او دا استعمالیږي په یوټینسل کې یوټینسل څه ته ویل کېږي لوښي چې د کم سیزونو نه لوښي جوړیږي د کورونو کې چې راکم لوښي دي ته یوټینسل ویل کېږي ټیک شو بل زمون سره سني برونز دا یو بل الای دا چې دا برونز الای جوړیږي د چا نه کاپر او د ټین نه د چا نه جوړیږي کاپر او د ټین نه د دې نه څه جوړیږي د دې نه کاین جوړیږي سکه پیسې شوي یا بیلټي جوړیږي په دې دغه کې چې کوم بیل وي په سکه په دې کورونو کې یا په دغه کې چې کوم بیل لګیدلی وي اکثر ادسي وسپنه لګیدلی وي په دې سکولونو کې یا په کالجونو کې او هغه ورکوټه ونده سټکه یا کانه یا سوته دغه کې اقبل یاد ډیک شو او یوټینسل د دې لوخي هم جوړیږي د چانه د برونز نه بیا زمون سره سه رولډ ګولډ دا زمون سره دا یو بل الاینا چې دا جوړیږي د چانه دا جوړیږي د کاپر او د الومینیم د مکسچر نه جوړیږي او دا سره پر استعمالي چیپ چې کوم ارنامنټس چې کوم زمون سره ارزان چې کوم ارنامنټس دا سوتو غوتمی شي والی شوي یا د دې سره ټاپس شو دا ته سکیږي دا ته جوړیږي ټیک شو ها د دې نه علاوه نیکل سټیل دا زمون سره یو بل الای دا چې دا جوړیږي د آیرن او د نیکل د دې دوه د مکسچر نه او د دې نه جوړیږي څه الکتریکل وایر چې کوم وایر د بجلی د لپاره یوز کیږي دغه ته جوړیږي او د دې سره سره اټو موبایل چې کوم پارټس چې کوم د گاډي کوم پارټونه دي موږ ته سپیر پارټ وایو هغه دي هم سکیږي دغه فارمیشن دي کیږي د دې نه علاوه نو سټینلیس سټیل دا زموږ سره یو بل الای دا چې دا جوړیږي د چانه دا جوړیږي د آیرن د کاپر د نیکل او د کاربن د مکسچر نه د سټینلیس دي ته مکمل زموږ سره که خیال هم چیرته کړی دي ته زیات زموږ سره دغه چې کوم دي د دته دغه نه لګي زنګ نه لګي لکه فار ایگزامپل سرجیکل چې کوم اپریټیو سي د دې نه علاوه نور هم داسې الای شته د غینه د قینچیانې د بلیډونه دا سیزونه ته جوړیږي یا بیرنګس چې ورته موږ وایو او یا ورته موږ ګیراري وایو دا ټول د دې الای نه سکیږي د دې الای نه جوړیږي نور هم داسې ډیر زیات الای شته چې د غینه د بیرنګ شو ګیراري شو دا جوړیږي دا زموږ سره سو دا زموږ سره الای او د الای امپورټنس او سستی جوړیږي هغه هم دی او د کیټالیز هم امپورټنس دی د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ